أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Dear students, I'm staff teacher engineer Kalimullah, director Bright Field Institute Batkhela Malakand حاضر یم ستاسو سره د Iosh د lecture number 30 سره او دا lecture number 30 چې دی دا د ماډیول نمبر 8 دریم نمبر lecture دی. په دې لیکچر کې به دلته مونږ په تفصیل سره مزید د انوایرمنټل پروټیکشن په مختلف فیکټرز وایو چې مونږ خپل انوایرمنټ څنګه بچ کولی شو. په پریویس لیکچرز کې هم جنرالي زمونږ د انوایرمنټ د پروټیکشن لپاره ډېر ښکلې خبرې وشولې. د هغې لپاره مختلف پیرامیټرز بیان شول چې هغه مونږ اپناو کړو. د هغې په وجه باندې به زمونږ انوایرمنټ زمونږ په لاسو باندې تباه کېږي نه بلکې هغه به محفوظ پاتې کېدی شي. نو هغې لپاره مونږ مختلف پیرامیټرز ډېر په تفصیل سره ووایو. اوس په ننني لیکچر کې دا زمونږ سره د هغې اولنۍ حصه ده انوایرمنټ کویز په نوم باندې. دا یو کویز دی اخلي دې تپوسونه کوي چې یاره لیټرز آف آیل اټ ټیکس ټو پلوټ 1 million لیټرز آف ډرینکینګ واټر. دی وایي چې څونه لیټر آف آیل چې دی هغه میلاو شي د اوبو سره نو هغه 1 million لیټر آف ډرینکینګ واټر هغه پلوټ کولی شي. نو 1 لیټر آف آیل چې دی تاسو دې نه اندازه واخلئ چې 1 لیټر آیل چې دی هغه زموږ سره 1 million لیټر آف ډرینکینګ پیور واټر چې دی هغه پلوټ کولی شي. نو چې بیا زموږ سره مختلف شیپس دا په دې اوبو کې ګرځي او هغه بیا لیک کېږي یا مختلف هغې دپاره مختلف پلوټنټ ابجکټ چې دی د اوبو سره میلاوي د هغې په وجه باندې به هغه څومره تباه کېږي. څومره کیلوګرام آف ویسټ ریسایکل کمپوسټ پر پرسن ان دی UK each year. دا وایي چې 171 کیلوګرام آف ویسټ چې دی دا ریسایکل کېږي دا د یو کس په سر باندې په UK کې. بیا وایي چې 495 کیلوګرام آف ویسٹ پروډیوس بای دی ایوریج پرسن ان دی UK ایچ ایئر. دا مختلف سټیټسټیکل رپورټ یې ورکړی دی. بیا 1036 لیټر آف واټر ویسټډ بای ایوریج UK آفیس ورکر ایچ منتھ. په هر یو کال هر یو میاشت کې هر یو آفیس کې یو کس چې دی هغه 1036 لیټر آف واټر چې دی دا ویسټ کوي. بیا دی وایي چې 4000 پاونډ چې دی دا مونږ بچ کولی شو که چیرې مونږ د کاغذ په دواړو سایډونو باندې پرنټ وباسو. دا اوس ډېر ښکلي وړې خبرې دي چې مونږ اکنامیکلی پکې هم ځان سیف ساتلی شو او د هغې په وجه باندې انوایرمنټ هم بچ کولی شو که مونږ د پیج په دواړو سایډونو باندې پرنټ وباسو. بیا دی وایي چې 6 million tons of hazardous waste generated in the England and Wales in recent year. په موجوده کلونو کې 6 million tons چې دی hazardous waste دا زموږ سره په یو کال کې په والز کې او په انګلینډ په سټیز کې دا پروډیوس کېږي او دا زموږ سره راځي او په مختلف ځایونو کې دا بیا ډسپوز اپ کېږي. بیا 335 million total amount of waste into tons produced by the UK each year. په یو کال کې 335 million total amount of waste چې دی دا په ټنز کې دا پروډیوس کېږي په یو کال کې په UK کې. نو دا مونږ دا د UK ریپورټ دی. اوس په دا زموږ د پاکستان څونه یي ځکه چې دلته خو دا پلوشن ډېر زیات دی نو هغه به څونه یي نو دا به په خپل ځای باندې ډېر زیات اهمیت لري په دې چې زموږ سره که د دې پراپر ډسپوز اپ نه کېږي او د دې پراپر ویلیو مخته رانشي نو بیا په هغې باندې کنټرول به ګران شي. 10 billion plastic carriers bags given to UK shoppers in a recent year. دا 10 billion shoppers چې دي دا په UK کې دا په یو کال کې استعمال شوله. بیا د هغې هغه سټیټسټیکل ریپورټس ټول د هغې تفصیل دلته مخې ته 1 by 1 راوړی دی. تاسو دا په تفصیل سره کتلی شئ. Getting it right. Planning for prevention and reduction is cheaper than cleaning up afterwards. دی وایي چې د ماحول د وروسته صفا کېدو نه مخکې دا ارزان پرې وځي که موږ د دې دپاره داسې پلانینګ وکړو چې د دې پریونشن موږ وکړو. مطلب دا که موږ یې پریونشن وکړو
نو په هغې باندې به لږه خرچه راشي ایز کمپیر چې بیا کله انوایرمنټ خراب شي او موږ د هغې کلین اپ او کوو موږ د هغې صفایي کوو نو په هغې باندې به ډېر زیاته خرچه راځي. Good environmental performance has advantages. اوس چې ګډ انوایرمنټل پرفارمنس وي نو د هغې به فایدې لکه څنګه پروفیټیبیلیټي به وي پرافټ به ډېر زیات راځي کمپیټیټیونیس به وي خلک په یو بل سره مقابله کوي ښه ټیک ټاک انوایرمنټ به وي بیټر ریلیشنشپ ان پریمیمز به پکې راځي خلکو ته به فایدې میلاویږي خلکو ته به بونسې میلاویږي د ښه کار په نتیجه کې ښه ریلیشنشپ پروډیوس کیږي. انټیګریټ انوایرمنټل فیکټرز انټو یور ریسپانسبلیټیز بل دا وایي چې تاسو په خپل ریسپانسبلیټیز کې د انوایرمنټل پروټیکشن دپاره تاسو هر یو سړی په خپل خپل ځای باندې کردار ادا کړي او دا خپل د جاب باقاعده یو حصه وګڼئ. کی لرننګ پوینټس مونږه په دې چپټر کې څه څه زده کړه وټ از د امپیکټ آف انډسټري آن د انوایرمنټ د انډسټري انوایرمنټ باندې څه اثرات دي دا مونږه په اولني خپل لیکچر نمبر 28 کې ډېر په تفصیل سره ووایو. هاو کین یو کنټرول پولوشن اینڈ ویسټ او پولوشن چې دی دا مونږه په لیکچر نمبر 29 کې ډېر په تفصیل سره ووایو او دا کم ریسنټ چې کم وس زموږ سره لیکچر دی نو په هغې کې مونږه وټ آر د مین ایلیمنټ آف انوایرمنټل منیجمنټ سیسټم د دې څه مین ایلیمنټس کم دي نو هغه مونږ ډېر په تفصیل سره ووایو. ډیر سټوډنټس دا زموږ سره د آیوش لاست لیکچر دی مونږ په دې کې آیوش کورس چې دی ټوټل په 30 لیکچرز کې په 30 ویډیوز کې دا مونږ را بند کوو او هر یو لیکچر کې ما دا کوشش کړی دی چې تاسو ته د پریکټیکلی لرننګ دپاره یو انوایرمنټ تاسو ته زه پرووایډ کړم هر یو ټاپک مې د اگزامپل سره د هغې ایکسپلینیشن کوشش کړی دی او کوم ځای کې چې ما ته د ایکسټرا میټیریلز سټډي دپاره هم ما ضرورت محسوس کړی دی نو د مختلف کتابونو نه ویب سایټ نه ما د هغې استفاده اخیستې ده کوم ځای کې که زما نه پکې څه غلطي کوتاهي شوي نو د هغې به تاسو ما ته معذرت کوئ او بل کوم ځای کې چې تاسو ښه محسوس کړي نو پکار چې هغه تاسو اپریشیټ کړئ. په دې حوالې سره زما نمبر چې دی نو هغه دلته تاسو سره زه شیر کوم 03398765590 په دې نمبر باندې زما واتساپ هم اویلیبل دی. دې حوالې سره چا څه کویریز وي څه امبیګویټیز وي نو هغه زما سره تاسو په واتساپ په تھرو باندې هم هغه تاسو شیر کولی شئ. دې نه هټ کر زما ایمیل اډرس چې دی هغه هم تاسو ځان سره نوٹ کړئ کلیم KALEEM.UET@gmail.com کلیم KALEEM@gmail.com په دې باندې تاسو ما ته ایمیل کولی شئ چا څه کوېسټن وي انشاءالله د هغې جواب به زه تاسو ته د ایمیل په تھرو باندې د واتساپ په تھرو باندې هغه تاسو ته پرووایډ کولی شم او د خپل ځان ډېر زیات خیال ساتئ کومې خبرې چې زمونږ د انوایرمنټ د پروټیکشن دپاره وشولې پکار ده چې مونږ هغه په خپل عمل کې راولو هر یو سړی د ماحول مطابق هغه په خپل ځای کې چې کله د پلانټیشن ډرایو راشي نو په هغې کې پراپر حصه واخلئ په خپل ځای کې ونې ولګوئ او د انوایرمنټ د پروټیکشن دپاره هر یو سړی مخته راشئ د خپلې سې کردار ادا کړئ. امید لرم په دې خبرو باندې تاسو عمل کړي او د انوایرمنټ د پروټیکشن دپاره به تاسو هر یو سړی په خپل ځای باندې خپل کردار ادا کوئ. اوس ورکې د خپل ټیچر انجینیر کریم الله ته په الله سپارم.